رحیم یم متاد اختصاوی خو ډیر وخت یم 25 کال کېږي چې دا عمل کوم راته لیګل هغه ویزا یا وروره دی یو کال و دوه کال و هغه راته لیګل ما په کوټه کې مالته ځوان کول هلته مې خرڅول خپل مصرف مې کول بیا یو دروغ مې ورته وویل ون صبر وکړه دای مشکل لرم ملا مې مات دی یا مریض یم ودرسېدم مریضي مې رفع سي بیا دویم وارې او دویم دوه وارې دغه کار مې تکرار کړو په درېیم وار زیاتي په ما باندې اعتبار ونه کړ ویزا د استرالیا و اقتصادي وضعیت چې اول مواد مې شروع کړو ښه و تر څو چې پلار مور مې ځوندی و خدای دې وبښي هغه وخت ورونه خور هر څوک ماته پیسې لیږل د پلار په سترګو پلار مور مې وفات سو خدای دې وبښي د ټولو اقدارانو بعد له هغو نه ورونه هم جواب کړو او خور هم جواب اول شروع کړی مې ده له تریاکه له اپینه بیا دغه کرار کرار از سو وخت ورباندې تیر سو په ایران کې زه عملي سوم ډېر وخت مې اپین استفاده کړی ده او بیرته چې له دغه چاینا له ولوېدم ولاړم دویم وارې بیا په شیشه و پوډر ولوېدم او په کابل راغلم مشکلات ډېر و اپین نه پیدا کېدو بیا په شیشه و پوډر ولوېدم شیشه و پوډر مې استفاده کړم نور ځوانانو ته وایم چې له بد انډوال سره انډوالي ونه کړي